جل جلاله د بنده نیت ته ګوري. مشرکان او کافرانو بر جاهلیت په وخت کې قربانای حجونه به کول، خپل رسم رواج به کو، دا غوخه دا ویني به بیت الله ته راړي پای به عمر. الله تعالی وی فهم کوي ګره لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الله تعالی استاذ را غوخه رسینه ته وین رسینه، اللہ تستاسو تقوی نیت رسیگی، نیت صحیح کا خپل نیت پانی، صحیح نیت پانی، صحیح عقیدہ باندھی قربانیوں کا زور فاق فرمائی دک قربانی دی سرمن چی صبر ویختوی دا ہر ویخت بدل کے اللہ دل نیکی در کئی گناہونا معاف کئی. یا رسول اللہ پا گڑ باندھی او گڑ باندھی خو بلا ویختوی وی ہم دا گڑ پا ہر ویختہ اللہ تعالی بدل کئی. اللہ تعالیٰ دے مل توفیق راکی چھ منگا و تاسو دے رضو شپو کی دا اللہ تعالیٰ عبادتو کو چالا اللہ توفیق ورکڑی روجیو نیسی کٹھول نیسی نیسی رے اتم انہم اخو نیسی کرنا. نو یو قربانی کول پاک واجب دی، دا پہر صاحب نصاب کو سڑے دی کہ خضوی اغبان قربانی کول واجب دی.